آباد کړو. مزګي زه یم قسم. خیر اوسه خیر اوسه. موبایل ده دا به نه کې بدل غلط بدلوي نه دا ښه ده هغه ښه ده دا خو بیا کوي یمې که هغه پرانې زمانې دی دې زمانې دی
شای وکم څه شی بند ده ابو جلوی المعجزه دی اشکار که ای رسول او کتا دوستی دی سبحانه داس پنگی پومنز نیمای که پیغمبره پس نهی غبا پتار علم یمانه پاک رسول میسیس بندی تا اشاره کړه هغه دم را کوزه سوله و لاسمانه نیمه سوه په ګریوان کې وردننې له ستنې ووته هغه زمانه ونیسه نارګله نارګله ودرته ابو جلوی البیشک او جادوگری چه جادو دیز بلند او پاسمان سوکی پکانی سوکی ولی بگولی پشتنا یخبر تاریخ پشتانا ولی نکی سوکی رسرا ورد بیاز که بگلی پشتنا یخبر تاریخ ولا كبير نكي مش كراري دي جوړه سواله باقي تاسو راځي غانه بس غټ بند That's